ما خو اراده کړې ده د الله د رضا مې کړې ده لکه تبلیغیان وایي چې د الله نه د کېدو یقین وکوي او د مخلوق نه د نه کېدو یقین وکوي او زه د هر سړي ته دا دعوت ورکوم چې ظاهر اجر برادرۍ نه د 50 کال نه زه په کاروبار کوم په بازار کې ما ټول خلک پېژني صحیح ده او د نیکه د وخت نه مې پېژني په دې بازار کې زه آباد یمه کاروباري شخصیت یم الان کې صدرتوب زما څه شوق نه و د نن نه 4 کاله مخکې ما د ده په پلار باندې اواز چوتکلی و خو بیا بازار ما تیل ودرېږه خو ما زه نه ودرېږم اوس ما بیا اواز چوتکلی دی او زه د الیکشن لکه انشاءالله تعالی په خپله لړاوم او زه به هغه خدمتونه کوم چې د بازاري روپۍ به د قیمت د ورځې پورې زما په جب کې نه وار سړي ته وایم چې تاسو به مخکې وایي چې یاره شریعت او یا شهادت دا زه نه وایم خو په دې بازار نه به زه انشاءالله تعالی اکیله شریعت ناپیس کوم په دې بازار به ناپیس کوم او نورې خبرې به ډېرې زما عزت نه دي بیا کوو بقالاره و سلام خدا د سرکار کار دی.